څه تکلیف دی چې آتا څومره تکلیف او څه احساس دی نو ځکه که موږ دې میدان ته راوتي وو د یو جذبې سره راوتي وو هغه جذبه سره ستاسو خدمت کول سره کاروبار په نیت نه راوتي کنه الله تعالی هغه مزدوري کوو په هغه کې فرض دی هر څه الله تعالی راکړي دي خو کنه موږ درې غره سر ته راغلي وو یا دا آواز موږ پورته کړی دی یا غبل ورځ جنازه چې سبا ولاړ له دوه څومره ډېر لوی پروګرام تاسو کې هم خلک راغلي وو هلته لیدلې وو هغه غرام چې زمونږ ایجنډا منشور دقو مړې دی چې هغه سړی چې څوک دا یو جذبه لري په زړه کې چې بل انسان په کار راشي هغه زمونږ سره چلېدی شي او دا یو آواز موږ پورته کړی دی او دې سیاسي میدان ته راغلي وو څوک وایي چې څه وجه چې دا سره غرونو خلک د کم ځای نه کم ځای زدانه یم ډېر غټ خلک موږ د کینی پاسي څه لوی نه ده پکار د لوی دپاره نه ویم خو خبره صرف او صرف ما نه څوک تپوسو کې څه وجه ده چې ته راغه غرونو نه راغلې او درې ټولې صوبې مشري کاي او په دې کې ډېر لوی لوی خلک دی چې ډېر لوی لوی نمونه دي چې تاسو نمونه اورئ نو په میاشت له هغو نمونه نه ختمېږي څه وجه ده زه یم نور هېڅ وجه نشتي خو یو محبت او چرته مو چا سره بیماری نه ده کړې څه خبره کوم د اخلاص نه کوم د زړه نه کوم او ایجنډا زموږ همیشه ده که چرته الله تعالی مقرر کړله چې زموږ د لاسه د دې خاورې د ملک د قوم خدمت وشي دغه ایجنډا او دغه سوچ دی او چې کوم قدم موږ وړاندې زموږ ایجنډا او منشور دق عمرې دی چې هغه سړی چې څوک دا یو جذبه لري په زړه کې چې بل انسان په کار راشي هغه زمونږ سره چلېدی شي او دا یو آواز موږ پورته کړی دی او دې سیاسي میدان ته راغلي وو څوک وایي چې څه وجه ده چې دا سره غرونو خلک د کم ځای نه کم ځای زدانه یم ډېر غټ خلک موږ د کینی پاسي څه لوی نه ده پکار د لوی دپاره نه ویم خو خبره صرف او صرف ما نه څوک تپوسو کې څه وجه ده چې ته راغه غرونو نه راغلی او درې ټولې صوبې مشري کاي او په دې کې ډېر لوی لوی خلک دی چې ډېر لوی لوی نمونه دي چې تاسو نمونه اورئ نو په میاشت له هغو نمونه نه ختمېږي څه وجه زه یم نور هېڅ وجه نشتي خو یو محبت او چرته مو چا سره بیماری نه ده کړې څه خبره کوم د اخلاص نه کوم د زړه نه کوم او ایجنډا زموږ همیشه ده که چرته الله تعالی مقرر کړله چې زموږ د لاسه د دې خاورې د ملک د قوم خدمت وشي دغه ایجنډا او دغه سوچ دی او چې کوم قدم موږ وړاندې زموږ ایجنډا او منشور دق عمرې دی چې هغه سړی چې څوک دا یو جذبه لري په زړه کې چې بل انسان په کار راشي هغه زمونږ سره چلېدی شي او دا یو آواز موږ پورته کړی دی او دې سیاسي میدان ته راغلي وو څوک وایي چې څه وجه ده چې دا سره غرونو خلک د کم ځای نه کم ځای زدانه یم ډېر غټ خلک موږ د کینی پاسي څه لوی نه ده پکار د لوی دپاره نه ویم خو خبره صرف او صرف ما نه څوک تپوسو کې څه وجه ده چې ته راغه غرونو نه راغلی او درې ټولې صوبې مشري کاي او په دې کې ډېر لوی لوی خلک دی چې ډېر لوی لوی نمونه دي چې تاسو نمونه اورئ نو په میاشت له هغو نمونه نه ختمېږي څه وجه ده زه یم نور هېڅ وجه نشتي خو یو محبت او چرته مو چا سره بیماری نه ده کړې څه خبره کوم د اخلاص نه کوم د زړه نه کوم او ایجنډا زموږ همیشه ده که چرته الله تعالی مقرر کړله چې زموږ د لاسه د دې خاورې د ملک د قوم خدمت وشي دغه ایجنډا او دغه سوچ دی او چې کوم قدم موږ او څه د مسلو ذکر وکړو نو افسوس دا دی چې څلور پنځه کاله چې کوم دی نو د هغې پارټۍ تیر شو چې سره ایجنډا یې دا و د هغو به لاره وهله چې خپله خاوره خپل اختیار نن د هغو څلورو کالو په وجود دا علاقه پسمانده پرته ده زه تاسو ته سوال کوم چې تاسو رامخکې شئ او هغه پارټۍ هغه خلکو سره لاس واکړئ چې هغه د دې ملک وارثان دي او د دې ملک مستقبل د دې ملک د ترقۍ لپاره کوشش کوي زما چې کوم دی د بعضو وروڼو دا خبره وکړه چې زموږ په دې علاقه کې دا نشت نیمګړي او کارونه نه پاتې دي ځکه یو کس دا خبره هم وکړه چې میر مخاب صاحب مخکې نه صرف یو ممبر و یو وزیر و هغه چې کوم دی د بې محکمې و لیکن هغه خپله نښه په دې ټوله علاقه کې چې کوم دی ظاهره کړ ده او په هر ځای کې چې کوم دی دا غره خشته نن چې دی هغه وزیران دي په دې سواد کې و ممبران ټول چې کوم دی سرې جنډې دي
پوه وو پکې اکثر چې کوم دی وزیران دي دا به په وځو سواد چې کوم دی نه پاسمان دا نه او تاسو ټول ته دا مان غوا چې زمون صبح نن د سواد په پیسو چلیږي په هغه سواد په سر باندې چې ډالرې د حکومت اخیستې دي او د هغه ډالر په وځ باندې علی ګیاد په مردان کې چوکونه جوړیږي یو چور جوړیږي تاسو به یې نه بنارې لس کروڑ روپے کم دے رہے پاگے چوک پانے کم دے حکومت خرچہ کئی پاگے کی قوم تا ایچ پیدا نشتا کمان گا سواد خلق را پورتا شو او من دا بلا کنٹو چل خلق را کلا کے پورتا شو او پر حق پانو او صرف دا میر مقام سے چکم دے لاس پر بود کو میں انشاءاللہ چکم دے تا زمان سواد او بلا کنٹو چل با دا با تا ترقی بلا روان شی ازا پنگو مشرانو یو خبر دادا چی تا زمان گا نمو خبر اکڑے ڈیر خواگے خواگے اب دیکھ کے اداری خبروں کے میں اس شے محسوس کر چاہے کہ بناوٹ لو اگے کی حقیقت خبر اگے اکڑے اور ڈیر خواگے خبر اکڑے جب استاس ٹائم ڈیر راک لما ہو دو در منٹ بعد استاس ہو رہا کم مونگ لگتا ہے پاک پاکستان لا دا سے یو خوب انسان ایماندار راکڑے دے چھے اوس زبوں کا حل کلا غیرت پکار دے او چاہ سر عمل کرتے آؤ کو کیونکہ منگا چھے خلق باہر میں راضی باری تھا جی من حکمرانان راغلی دی نو ٹون مارے داخل خرچ کرے دے او صرف پلا کرسے بعد دے جانا تلی دی او زالا پا کرسے ناس دی او دے خلق کو بیا چاہ بیارتا تا پوست نہ کرے دے دا علاقے دا بعد او نو سوچ نہ دیکھڑے چوالی دے علاقہ کی دا مسائل دی ولی دغه سر ته سړی پیدل خی دی ولی دغه په سر کی بجلی نشتی ولی سکول نشتی ولی اسپتال نشتی وای دا اللہ تعالی مخلوق نہ دے ہر سړی دا کوشش کړه ادارا سے دباؤ پات شي اور سره خبر نشی ډیر دا افسوس خبر ہے پدے خلکو مری تاسو نه اونټو نه اغست دی او بیا تلی دی او بیا دا خلق هر کړه دے تاسو پیدا شی دی لے جے صرف دا لکھتے زمون مریض اسپتال تا ډیر په مشکله سره رسی جناب مشر نه درخواست دی چې زمونږ په صحرا کې یو هسپتال ډسپنسری ده چې دې له د بی ایچ یو حیثیت ورکړی شي او زمونږ په کلي کې چې کوم د دې سره ډیره لویه علاقه ده د دې مریضانو دلته په نږدې سره انتظام وکړی شي نننی پروګرام د اهمیت وړ دی ځکه د صخرې په دې غرونو کې د صخرې د مټې تحصیل په اخرني سر کې بغیر د حکومت نه بغیر د وزارت نه دومره جلسه منعقد کولو دا د انجینیر صاحب په قیادت باندې دا یو اعتماد دی زه حکومت ته وایم چې سره د وسایلو باوجوده دومره جلسه دوی بخاریو کې نشي کولی حکومتي خلک زموږ انجینیر امیر مقام صاحب موږ خپل علاقې ته راوستو او خپل د علاقې مسائل او مشکلات موږ دوی ته وړاندې کوو زموږ مسائل خو ډېر زیات دي خو په هغې کې څه مسائل داسې دي چې هغه ډېر زیات ضروري او د هر انسان ضرورت دی د بارډرۍ نه واخله او تر لالکو پورې د دې روډ جوړول زموږ اهمه مسله ده په دې روډ باندې چې کوم ټرافیک چلیږي هغه ډېر کم دی زمنگ روڈ دمرا حد تک خراب تھے